بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې زه کار کوم په بجټ باندې چې څنګه موږ کولی شو په کویک بوک کې د خپل کمپنۍ دپاره بجټ جوړ کړو. نو موږ په کویک بوک کې د دوو ریپورټونو دپاره کولی شو چې بجټ جوړ کړو. یو د پی ان ایل دپاره چې پرافټ ان لاس سټیټمنټ یا فاینانشل پرفارمنس یا انکم سټیټمنټ ورته وایي، او بل چې دی د بیلانس شیټ دپاره موږ بجټ جوړو چې فاینانشل پوزیشن ولري. نو تاسو به راشئ کمپنۍ ته، په کمپنۍ باندې به کلیک کوئ او بیا به په پلانینګ اینډ بجټینګ په دې به کلیک کوئ، بیا به سیټ اپ بجټس په دې کلیک وکړئ. دلته چې کلیک وکړئ تاسو کریټ ا نیو بجټ، نو تاسو دې ځای کې کتای شئ چې کال تاسو انتخابولی شئ چې د کوم کال دپاره تاسو غواړئ بجټ جوړ کړئ. فار اگزامپل 2023 دی، نو غواړم زه 40 دپاره څه کومه بجټ جوړوم. دلته تاسو ته ما ویل بجټ ټایپ چې دی موږ دوه دانې په کویک بوک کې لرو، یو پرافټ ان لاس دی او بل چې دی بیلانس شیټ دی. نو زه د پرافټ ان لاس دپاره څه کومه بجټ جوړوم. نو دلته به کلیک وکړئ او په نیکسټ باندې بیا نو اډیشنل کرایټیریا او کسټمر جاب که تاسو د جدا جاب دپاره یا د جدا پروژې دپاره په انجیو کې لرئ بجټ جوړوئ، نو تاسو بیا یې څه وکړئ، کسټمر جاب به انتخاب کړئ. او که چېرته مثال اورآل بجټ وي نو تاسو به نو اډیشنل کرایټیریا باندې کلیک وکړئ، بیا به نیکسټ کلیک وکړئ. دلته کریټ بجټ فرام سکریچ، دلته ته کولی شي وایي چې منولي ته څه کې اماونټ انټر کړي په هر یو اکاونټ دپاره جدا جدا په سکریچ باندې. او دلته چې دی کریټ بجټ فرام پریویس ایرز اکچوال ډیټا، دا که ته چېرته د تیر کال ډیټا ولري او هغې بجټ ولري نو ته کولی شي په کریټ بجټ فرام پریویس ایرز اکچوال ډیټا په دې کلیک وکړئ. نو هغه تا سره چې تیر کال څه قسم ریپورټونه دي نو د هغې په اساس تا ته څه کوي بجټ جوړوي. نو زه څه کوم کریټ بجټ فرام سکریچ، نو یعنې نوی بجټ زه ځان ته جوړوم. نو په فینش به کلیک کوئ، دا صفحه به کولاو شي. دا چې کولاو شو دلته ستاسو ټول اکاونټس دي چې هغې دپاره مکمل په کال کې کوم 12 میاشتې دي هغې کالمونه هم شته دي. نو تاسو به دلته مثال انټرست ارن څومره مثال بجټ تخمین تاسو کوئ چې تاسو باید په جنوري کې څومره وګټئ. فار اگزامپل زه ورکوم 1000. دا تاسو کولی شئ چې دلته فرق هم وکړي د میاشت په میاشت، خو تاسو بیا هم کولی شئ چې دا په دې کلیک وکړئ او کاپي اکراس ووهئ. نو د ټولو د میاشت لپاره که چېرته ستاسو د انټرست سرن بجټ د ټولو میاشت لپاره یو قسم وي نو تاسو کاپي اکراس وهئ له دې ځای څخه، نو دا څه کېږي ټولو میاشتو ته دا اماونټ اساین کېږي. مثال آیفون دی، آیفون اخلي هغې دپاره څومره بجټ ته ضرورت لري په یو میاشت کې، مثال 1,00,000 مو ورکړو او بیا کاپي اکراس ټولو میاشتو دپاره. سیلز دی، باید ته په کال کې په هره میاشت کې څومره سیلز وکړي، نو ته به دلته څه وکړي خپل اماونټ به ولیکي په میاشت کې. نو بیا هغه میاشت په میاشت فرق کوي، خو ته به بجټ ځان ته څه کې جوړې. هلته ته ګوري چې بعضو میاشتو کې فرق راځي، بعضو کې ستاسو سیلز کمیږي زیاتیږي، نو بیا ته هغه اوورویو کولی شي. همدا رقم سرویسز دپاره هم تاسو کولی شئ مثال څومره سرویسز تاسو په یو میاشت کې ورکولی شئ. نو هغې دپاره چې غواړئ مثال که ستاسې د ټولو میاشتو اماونټ یو قسم وي نو دا اماونټ هم چې ولیکئ بیا کاپي اکراس باندې کلیک کوئ، نو دا ټولو میاشتو ته څه کېږي اساین کېږي. نو دا څه دي تاسو دلته دا کاسټ آف ګودز ګورئ، نور څه ایکسپنسز دي، فیول ایکسپنسز دي، مثال هغه ته تاسو اماونټ اساین کوئ. همدارنګه اډورټایزینګ دی چې څومره مصرف تاسو په اډورټایزینګ کوئ، او جنریټر فیول دی. فار ایگزامپل 5,000 مو دا ولیکل، 5,000 دا، او دلته یو کلیک کاپي اکراس، یو کلیک کول او کاپي اکراس. نو که چېرته ستاسو د ټولو میاشتو بجټ چې وي یو قسم وي. مثال انشورنس ایکسپنسز دي چې دا څومره تاسو باندې
په میاشت کې راځي نو هغه لیکئ او کاپی اکراس که چېرته ټول یو شی وي نو اساین کوئ. دې نه بعد بیا تاسو څه وکئ سیف کلیک کړئ او اوکې کلیک کړئ نو ستاسو بجټ به څه شي جوړ شي. تاسو بیا ریپورټس ته تللی شئ او خپل بجټ څه کوئ اوورویو باندې کلیک وکئ او بیا نیکسټ باندې کلیک چې د کوم کال دپاره تاسو بجټ جوړ کړی وي او بیا هم په نیکسټ کلیک وکئ او بیا په فینش باندې نو تاسو به خپل بجټ وګورئ چې مثال د کوم کال دپاره څومره میاشتو دپاره ما بجټ جوړ کړی نو هغه تاسو ورآل کتلی شئ چې د جنوري نه شروع او همدارنګه تر ډسمبر پورې چې ټوټل د جنوري نه ډسمبر پورې څومره بجټ راځي نو دا تاسو ته په پرافټ ان لاس سټیټمنټ کې شو کوي. دلته مثال د دې بیا پرافټ هم تاته شو کوي چې څومره ګټه به ته کوي په هر میاشت کې. نو کله چې تاسو پرافټ ان لاس یا انکم سټیټمنټ بجټ جوړوئ نو دا تاسو سره په دې بخش کې همکاري کوي. او که چېرته وغواړئ د بیلانس شیټ دپاره بجټ جوړ کړئ نو مثال غواړئ کمپنۍ دپاره څه وکئ تاسو د کمپنۍ دپاره نو اسیټ واخلئ یا نور انویسټمنټ پکې وکړئ نو تاسو به راځي دا صفحه چې ګولاو کړه کریټ نیو بجټ په دې باندې کلیک وکړئ دلته بیلانس شیټ دا انتخاب کړئ بیا په نیکسټ باندې او بیا په فینش باندې دلته بیا تاسو کتلی شئ چې مثال په هر یو اکاونټ کې مثال ای بی بینک فین اکاونټ څومره لوکیشن هند لري انوینټري اسیټ مثال تاسو څومره باید په یو میاشت کې واخلئ یا تاسو سره وي نو دې دپاره تاسو دلته اماونټ لیکئ او کاپی اکراس چې که چېرته د ټولو میاشتو یو شی تاسو کولی شئ چې مثال اوس فرنیچر دی فار اگزامپل د بزنس په شروع کې په هغې زیات مصرف راځي نو نورو میاشتو کې بیا فرق کوي. فار اگزامپل 2 لکه مو ولیکل په اول کې 15 لکه نو تاسو څه کوئ میاشت په میاشت هغه فرق کوي نو تاسو کولی شئ هرې میاشت ته جدا جدا څه وکئ اماونټ اساین کړئ یعنې ولیکئ. همدارنګه ټوټل اسیټس چې دي تاسو سره څومره فکس اسیټ ولرئ نور شیان ولرئ نو هغې دپاره تاسو په بیلانس شیټ کې هم بجټ جوړولی شئ بیا په سیف باندې کلیک او اوکې باندې نو بیا د ریپورټس نه هم تاسو کولی شئ چې څه وکړئ خپل بجټ وګورئ چې مثال بجټ بیا هغه اکچوال سره تاسو هم میچ کولی شئ چې مثال اکچوال بجټ زموږ څومره د څومره مصارفات مو اکچوال شوي او څومره موږ بجټ جوړ کړی نو دا زموږ د بیلانس شیټ دپاره بجټ شو په کویک بوک ډیسکټاپ کې. نو په کویک بوک کې تاسو اسانه باندې کولی شئ چې بجټ جوړ کړئ. تاسو د یو جاب دپاره یو پروژه که چېرته مشخصه پروژه ولرئ هغې ته هم تاسو بجټ جوړولی شئ.